السلام عليكم رحم الدين باي خير يا رحم الدين باي خير رحم الدين باي نيمبو تودا پسو دا دا پتی نظر شو ونیلا مای کی ها جی اونن لگ بازار خراب دے ها ها بازار سند او پنجاب نه راځي صحیح دا او رحم الدين بھائی تاسو سره نور سونه توړي وي تقریبا دا دوه پاتې او شل توړي وي دا پکې پاتې شوی خا 20 توړي وي دا دوه پکې پاتې دي دا یو توړه سونه وزن ورکای دا راځي 28 کیلو راځي 28 کیلو خا رحم الدين بھائی دا راته وایا ګرمۍ کې خو نیمبو ګراني دا ولې ارزانه دا ولې بازار لدی دا افغانستان ته زیات موسم لږ ټنډه دی ها افغانستان ته لږ شي بیا ډېر ریټ کوي صحیح یعنی افغانستان ته لوډینګ نه کیږي نیمبو صحیح صحیح دا مین وجه دا صحیح شي جی ډېره مهرباني رحم الدين بھائی بابو سیبا سرور سر خدای وګورو وتا السلام عليكم چاچو کی حال ہے ارے ٹھیک ٹھاک ہاں ٹھیک ہو جی 700 روپے کریلا 1200 کدو 700 ہو گیا ہاں کریلا 1200 ہاں توری 900 700 اے یلی 700 اے وزن ہلکے ہاں او وزن اچھے ماشاءاللہ زبردست جی وہ سو اوکے جی چاچو بڑی مہربانی چاچو السلام علیکم قاری صاحب سنگے قاری صاحب کہے قاری صاحب دا ہستا سو دویمو ویڈیو دا جی جی انشاءاللہ کا قاری صاحب دا نیلمو پنٹ پسو دا دا ہوم سا سو دور جی کی بازار نو رکھتا شو دا مبارک علی ارزان شو ارزان شو انشاءاللہ دا مکی 1500 1600 ہاں 1300 پر فرشی وی دیا صحیح 1200 زرم بھائی صحیح ارزان شو 700 پورے 750 پورے صحیح 800 پر دا پنو نفر شو صحیح بازار نو مجھے انشاءاللہ صحیح ها دا یو پنځه سونه وزن ورکای کاری سے 15 کیلو 14 کیلو 13 کیلو راځي 13 نه 15 کیلو پورې ماشاءالله او دا د کومې علاقې ته جی کومې پتنګ چوک دی چاچا دا روډ پتنګ چوک ها چاچا دا روډ صحیح صحیح ډیره مهرباني تاسو ته ډیره السلام علیکم بلال بھائی سنگے بلال بھائی ہے بلال بھائی دا بن گوپی توڑا پسو رہا 500 صحیح ماشاءاللہ دا یو توڑا سونا وزن ور گئی دا 8 9 دڑائی ہاں 8 دڑائی نہ والا 10 دڑائی پورے ماشاءاللہ صحیح دا دا کمی علاقے دے جی دا بس وطنی مان دے رہا دا کے پی کے دے صحیح صحیح جی ڈھیر میرا بانی جی ڈھیر السلام علیکم زبیر بھائی وعلیکم السلام زبیر بھائی سنگے خیر دی زبیر بھائی دا کیری چاپر پسو دے دانے کا سرور 430 روپے ماشاءاللہ دی کی سونا وزنی دیکھیے اتنا 10 کلو پورے یعنی 8 نہ 10 کلو پورے صحیح تے دادا کومے علاقے دے جی اکوڑی ہٹاک صحیح شے جی ڈیرہ مہربانی زبیر بھائی دی تورو ریٹ سے جی تورے 430 تھی دا سونا وزن ور گئی 7 کلو دی 10 8 کلو ور گئی او دا کمی علاقے نہ راضی دا کوڑی دی او کوڑی نہ صحیح شجی ڈیرہ مہربانی